قرآن کریم کې الله سبحانه و تعالی موږ ته حکم کوي ای ایمان والاو د الله نه ویریږئ، ځان کې تقوا پیدا کړئ او د رښتینو خلکو ملګري شئ، د دروغجنو د ملګرتیا نه ځان وساتئ. الحمدلله زمونږ همیشه دپاره منهج دی، خلکو ته معلوم دی، ټولې دنیا ته کتاب او سنت. د چا سره څه ذاتي عناد یا تفرقه بازي دا نه زمونږ منهج دی او نه یې خوښوو. چې قرآن او حدیث په دې طول او میزان راته یو څیز حق ښکاري په جرأت سره یې وو او تایید یې کوو، چې بل یې ویم تایید یې کوو، که د هرې فرقې کسي، خو چې خبرې حق یې موږ یې تایید کوو. او چې د قرآن او حدیث د منهج خلاف وي، چې زموږ خپل ملګري هم پرې موږ رد کوو، د دې ګڼ مثالونه دي. زموږ خپل ملګري دي، زموږ خپل داسې دوستان شته دی چې په بعضې مسایلو کې د دلیل په بنیاد موږ هغوی سره اختلاف کوو، کړی هم دی. او د دلیل په بنیاد باندې اختلاف دا ټولو علماو د وخت د سره نه د سلفو یو طریقه را روانه ده چې بد اخلاقي پکې نه وي، د دلیل په بنیاد خبرې. نو نن هم الحمدلله زموږ هم دغه منهج دی، که څوک د دلیل په بنیاد په موږ باندې رد وکړي، زموږ یو خبره خطا موږ ته وښیي، موږ به د هغه شکریه ادا کوو. الحمدلله موږ هغه ته په درون نظر باندې ګورو. یو جمعې خطبه کې ما یو خبره وکړله د منکرین حدیث په باره کې. دلته یو خبره دا م وکړم چې کله موږ منکرین حدیث یاد کو، نو بعضې کسان میدان ته راودنګي، هغوی چې بس دا لکه جواب به موږ کوو. نو چې هغوی کوي نو دې نه دا معلومیږي چې کیدای شي دا مسله به په هغوی کې وي، نو ورنه موږ خو منکرین حدیث یادوو. منکرین حدیث چې دي دا موږ وویل چې یاره د دوی او د شیعګانو نظریه یو ده، او دا محض دعوه نه ده. الحمدلله موږ په دلایلو او شواهدو ثابتوو، د الله فضل دی، بلکې موږ دا دعوه کوو، دا زموږ دعوه ده چې منکرین حدیث د ټولو باطلو فرقو اچار دی، ملغوبه چې ورته وایي، اچار دی د ټولو باطلو فرقو، معتزله، خوارج او ملحدین، روافض، شیعگان، مرجئه، زنادقه، یعنی چې څومره باطلې فرقې دي دا د ټولو اچار دی. د دې وجه دا ده چې یو انسان کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو بدګمانه شو، په ده کې هره غلطه عقیده او په ده کې هره باطله نظریه راځي، گویا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث یو بهترینه دروازه د ټولو فتنو ته مخې ته، چې دا دروازه کله برابره وه نو یو فتنه هم پتا نشي را ننوتلی، خو چې کله دا دروازه ماته شوه هره فتنه پتا را داخلېدلی شي. دا خو ځان سره نوټ کړئ به طور دعوه. الحمدلله دا زموږ دعوه ده، هر منکر حدیث په مخ کې، د هر پرویزي په مخ کې چې یو انسان کله منکر حدیث شو، دا اول نمبر منکر قرآن دی او د الله د کتاب نه منکر دی. دا زموږ دعوه ده الحمدلله. او دا د ټولو باطلو فرقو جرړه او یا مرجع ورته ووایه او یا ورته د دې یو اچار ووایه، اچار وګرځېده. هرې باطلې فرقې هغه نظریه به په ده کې موجودې. اوس راشئ دې ته که زموږ د دې خبرې چې کومه موږ کړې وه چې یاره شیعه، روافض او دغه رنګه منکرین حدیث پرویزیان دا د صحیح بخاري د احادیثو یو شان دشمنان دي، خو یوې په یو انداز کې دشمني کوي، بلې په بل انداز کې کوي، نور دشمني د دواړو یو شانته ده. نو که د دې خبرې زمونږ په دلیل جواب شوی، موږ به ډېر زیات خوشحاله شوي او ډېره شکریه به مو ادا کړی وی. خو د دې جواب څنګه وشو؟ لکه د ماشومانو نه بدتر. څنګه چې ښه شیعګان رفع الیدین کوي او تاسو هم رفع الیدین کوئ، نو شیعګان خو ستاسو په شان شو. دا جواب دی، دا خو علمي جواب نه دی. علمي جواب هغه په کار دی. دې خبرې دا خبره زموږ ډېره جوره وه، دا خبره و علمي الحمدلله، لکه وروستو زه دې اوس وضاحت کوم. نو د دې جواب په دلیل مدلل او جوور جواب پکارو، نه دا چې د ماشومانو په شان جواب. دا خو به بیا موږ هم ووایو چې صاحبه ډېر خلک داسې دي چې ستا خلاف دي او ستا په شان مونځ کوي، نو تا هغه یو شان یې. مطلب دا دی پیر سیف الرحمن صاحب هم رفع الیدین نه کوي او د هغه سیفي ګروپ او ته هم نه کوي، هغوی هم د نامه نه لاندې لاس تړي یا د نوم د پاسه او ته هم دغلته لاس تړي، نو مطلب تاسو یو شی شوئ. او دغه رنګه بریلیان هم ټول دغه شان مونځ کوي، قادیانیان هم دغه شانته مونځ کوي، او ورپسې راتېر شه چې څومره هغه نورې مختلفې ډلې دي هغه دغه شانته مونځ کوي، مطلب لاس یو شان تړي، الله اکبر وایي د مونځ په شروع کې. دغه رنګه حیاتي ګروپ چې کوم ستاسو سره اختلاف دی، په حیات او ممات کې ډېر لوی اختلاف، هغه هم دغه شانته مونځ کوي. نو لکه تاسو ټول یو شوئ، تاسو خو یو نه یې، تاسو خو د یو بل خلاف غټ غټ کتابونه لیکلي دي، د ګمراهۍ او د کفر فتوې په یو بل لګوئ. دغه رنګه ورپسې چې کوم هغه جماعت او هغه تنظیمونه چې تاسو یې وښکلی د خپلو جماعتونو نه، ستاسو او د هغوی مونځ خو یو شان دی، نو بیا ولې خلاف یې په خپل منځ کې؟ دا خبره یاده کوئ، دا خبره علمي ده
چې په چا باندې یو حکم کې دا به د هغې د عقیدې په بنیاد کې ما ته یو سړی وي یا اهل حدیث ته شیعه وي نو زما او د شیعه عقیده به یو شان ثابته او حال دا دی چې پخوا نه د سلف د محدثینو نه د اهل حدیثو چې کم د صحابه کرام رضی الله عنهم نه راواخله به محدثین امام بخاری امام مسلم ترمذی ابن ماجه نسائی ابو داود او تر نن ورځې پورې څومره اهل حدیث او محدثین تیر شوي دا ټول د روافضو په عقیدو کې سخت خلاف تیر شوي او هر دور کې روافض او شیعاګانو د دې خلاف ډېر سخت لیکل کړي او په دې باندې ډېر سخت فتوی لګولې دي او دوی د روافضو خلاف لیکل کړي الحمدلله امام بخاری رحمت الله علیه مناقب د ابوبکر صدیق را نقل کړي امام بخاری رحمت الله علیه مناقب د عمر فاروق رضی الله عنه را نقل کړي امام بخاری رحمت الله علیه مناقب د عثمان ذو النورین رضی الله عنه را نقل کړي امام بخاری رحمت الله علیه مناقب د 10 مبشره صحابه را نقل کړي او امام بخاری رحمت الله علیه د امهات المؤمنین رضی الله تعالی عنهن مناقب را نقل کړي او شیعاګان او رافض هغوی ته کنزل کوي څنګه امام بخاری شیعه شو امام بخاری توحید کتاب الایمان کې نقل کړي او روافض دغه توحید نه خلاف عقیده ده دغه رنګه زما محترم ورونو تاسو وګورئ د ټول امت تاریخ د ټول امت اهل السنه والجماعه ائمه ټول وای چې امام بخاری څوک دی امام من ائمه اهل السنه والجماعه یو کس تاسو نشئ پیدا کولی په تاریخ کې چې هغه وایي چې امام بخاری شیعه ټول ائمه ټول امت په دې اجماع د اتفاق دی چې امام بخاری څوک تیر شوی دی د اهل السنه والجماعه امام تیر شوی دی دا نن زمونږ په دې دور کې مونږ نوي خلک اورو نوي خبرې چې هغوی امام بخاری نعوذ بالله شیعه او څوک چې د صحیح بخاری په حدیث عمل کوي دا شیعه نو دا هغه خبرې دي چې د دې مخکې هېڅ بنیاد نشته دی دا نوي خوبونه دي نوي خوبونه یا نوي الهامات دي چې د خلکو ته لګېدی کېږي قانون دا دی چې د چا متعلق ته یو حکم کې چې دا فلانې ډلې والا دی نو دله به د هغې عقیده ثابتې دا به ثابتې چې د عقیده د هغې په شانته ده دا به ثابتې او دا چې د نوح علیه الصلاة والسلام عمر دی عمر شي او دا موجوده خو د علم نشته دی ځکه د خبرو نه ظاهرېږي چې علم نشته چې داسې د نوح علیه السلام عمر دی شي او دا دومره کتابونه چې دا تا ویلي دي کم او داسې 3000 کتابونه نور هم ووې چې هغه مثال موږ ته د مشرق او د آج اخبار په شان ښکاري آج اخبار چې سړی وګوري دغه علم دی د خلکو لکه آج او مشرق اخبار چې سړی پړاو کې بیا دعوه کې زه عالم شوم چې داسې خو ورپسې یو 3000 کتابونه نور هم وګوري که نه والله العظیم که به دا ثابته کې د علم په میدان کې یو خاصې امیانو په منځ کې سړی کینی او داسې دقه نه جواب راکوي نو امیان خو به راته ټول وایي چې بلکل جیم داسې ده ځکه چې موږ خو ځان له پسه نه پوهېږو ته چې سوی نو بس ړندو کې یو سترګې والا خاصم باچای نو دی وجه نه موږ دا وایو خبره په دلیل په کار ده که موږ ته یو انسان ذاتي طور باندې کنزل هم وکړي بد رد هم وایي موږ الحمدلله د دې جواب نه ورکوو نه م کړی دی نیک کوو د الله فضل دا زموږ منهج نه دی او حق په کنزلو نه مضبوطېږي ذاتي عناد او د ذاتي بغض په بنیاد یو سړی راولګي کنزل کې او سپک الفاظ وي او سپکې خبرې وکړي او سپک کنزل او سپک نومونه یاد کړي قلارې دی یادوي هغې سره زموږ کار نشته او که زموږ د طرف نه کوم ملګری یادوي موږ د هغې حوصله شکني کوو او بد پې وایو ځکه دا خبرې د دلایلو دي دا د سپکو ټکو د سپکو طعنو د دې دغه نه دی میدان نه دی نو لحاظه موږ دا وایو قرآن کې زه تاسو ته یو مثال پیش کوم چې کله دې د چا سره د عقیدې په بنیاد خبره وه خبره به اول د الله تعالی نه شروع کېږي دا قانون یاد کړه دا خبره زه د کوم ځای نه کوم دا د قرآن کریم د سورت آل عمران نه کوم سورت آل عمران ابتدایي حصه دا د نصاراو پرد کې راغلی د هغې د هغه شبهات او جوابونه دي چې په دغه وخت کې د نجران یو وفد راغلی د نصاراو او د هغې مذهبي مشران راغلي دي نو د سورت آل عمران هغه ابتدایي ایتونه د هغې د شبهاتو جواب دی او هغوی ته دعوت دی د توحید چې توحید قبول کړي او اخره کې چې هغوی کله انکار کړی نو دعوت د مباهلې دی مباهله هم ورسره شوې ده اگر چې هغوی بیا تښتېدلي دي او مباهله نه ده کړې الغرض دغه ځای کې تاسو وګورئ چې کله د نصاراو عیسایانو سره بحث روان دی نو آیا دا بحث د دې نه شروع دی چې ستاسو مونځ څنګه دی او زمونږ مونځ څنګه دی او تاسو څنګه روژه نیسئ او مونږ څنګه روژه نیسو تاسو ذکر څنګه کوئ نه خبرې به د الله نه شروع کې چې چا سره دی په عقیده کې کله خبرې راتلې
د عقیدې په باب کې چې د کلم خبره کوله اوله شروع به د الله سبحانه وتعالی نه. نو سورة ال عمران کوم ځای نه شروع دی؟ اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم. وګورئ الله الف لام میم نه بعد الله خبر د الله نه شروع شو. الله لا اله زمونږ د مؤمنانو عقیده اورئ دا د نسوارا واورئ د نجران نسوارو سره خبرې روانې دي ای سره مناظره ده خبرې چا سره کوي ول به د عقیدې نه خبره شروع کړي. هغه الله چې موږ عبادت کوو د هغه نه غیر بل حقدار د عبادت نشته بل لایق د بندګۍ نشته او هغه څه دی الحي همیشه ژوندی دی القیوم د ټولې دنیا د کائناتو تنظیم چلونکی او سمبالونکی دی. الحي کې مرد دی په نسوارو چې نسوارو باندې سوال دی چې عیسی علیه السلام تاسو وایي چې ژوندی دی که مړ دی؟ نو د عیسایانو عقیده دا ده کفري عقیده چې مړ دی او زمونږ پیغمبر چې دی یهودیان ورله پانسي ورکړې ده. نو دلته یو زبردست رد دی په دی چې زمونږ خو د هغه الله عبادت کوو چې الحي دی او تاسو خو د عیسی علیه السلام باره کوئ چې مړ دی نو چې په چا مرګ راځي نو هغه اله کیدی شي خو اله نشي کیدی. تاسو وایئ چې مړ دی تاسو وایئ چې یهودو زمونږ پیغمبر وژلی اگر چې د مسلمانانو عقیده څه ده مرګ به پرې راځي خو د قیامت نه مخکې او الله سبحانه وتعالی بره خېجولی دی. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي ورافعک الی ای عیسی علیه السلام زه دې ځان ته راپورته کوونکی یم زه تا ځان ته راپورته کوم. نو هغوی خو دا عقیده ساتي چې مرګ پرې راغلی دی نو دغه ځای کې الحیو کې په دې رد دی چې زمونږ خو هغه الله دی چې مرګ پرې نه راځي او چې په چا مرګ راځي خو اله نشي کېدی. نو ګوره غرض مې دا و دې مثال بیانولو سره او وروستو بیا دلایل شروع دي د الله توحید او دغه رنګه د الله رب العالمین په دوه آیتونو د سورة ال عمران کې صرف د الله رب العالمین 12 عظیم صفات ذکر کړي. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. وګور ورته کنه دا سیزه په نور دلایل او د عیسی علیه السلام د عجز او د عبدیت دلایل د مریم د عبدیت دلایل د آل عمران د عبدیت دلایل د ذکریا علیه السلام د عبدیت دلایل او د الله رب العالمین د الوهیت دلایل. خبره مې دا مقصد مې د مثال بیانولو کې دا و ځکه موږ دا دعوه کوو چې څوک قرآن حدیث نه مني دا قرآن نه مني په قرآن پوهېږي نه نو ځکه انداز د بیان هم داسي چې د چا د یو خبرې علمي خبرې جواب چلم ورله نه ورځي. نو چې کله د قرآن نه دا طریقه یاده که الحمدلله څوک چې په حدیث پوهېږي قرآن به هم د هغوی نه یادوي. موږ د الله فضل خلکو ته وایو چې قرآن کې کم موضوعات دي قرآن به په کم انداز وي قرآن موږ ته کم عقیده راښیي قرآن موږ ته د خصم سره د خبرو کولو کم انداز راښیي. نو قرآن کریم موږ ته دا انداز راښیي چې په چا یو حکم کې هغې نه مخکې هغه سره په عقیده کې خبرې وکړه. نو د شیعګانو عقیدې راواخلئ زموږ عقیده زموږ ټولې دنیا ته واضحه عقیده ده او بیا زموږ تاریخ لنډ لري نه لري خو ډېر اوږد دی که نه په سوونو کالو زموږ تاریخ دی الحمدلله. اگر که خلک به زموږ باره کې دا دروغ وایي چې انګریز پیدا کړو پلاني پیدا کړه دا ورته انشاءالله پته به ولګي چې ستا رقم راوچت کړو چې ته چا پیدا کړې بیا زما هم راوچت کړې چې زه چا پیدا کړم. خو لنډ به وګورو د پاکستان د ازادۍ نه پس به وګورو اول هغه عالم د سرزمین پاکستان باندې چې د شیعت د عقایدو جنازه وکړلې ده او خلکو ته ښودلي چې دی هغه د علامه احسان الهي ظهیر شهید رحمه الله او د دې اعتراف علماء دیوبند علماء بریلویه ټولو کړی دی چې کوم تعصب والا نه دي. علامه حق نواز جنگوي رحمه الله به په خپلو تقاریرو کې په کلاو انداز ویل چې ما ته د شیعګانو د عقایدو پته نه وه او دغه علامه احسان الهي ظهیر رحمه الله الله دې دله ډېر اجر ورکړي چې د زموږ سترګې کولاوې کړې موږ ته د دې عقاید راوښود. زموږ تاریخ ګوره الحمدلله بیا خبرې کوه زموږ تاریخ دا دی چې موږ خلکو ته ښودلي دي چې د دې ډلې څه عقیده ده او د دې څه عقیده ده او د دې څه عقیده ده والحمدلله علی ذلک د الله فضل دی. او بل موږ ته چې کوم نوم ویلی کېږي چې دا وهابیان او دا وهابیان او دا وهابیان او دا
دا وهابیان نوم موږ باندې کله کېښودی شوی دی چې کله تحریک په 12مه صدۍ کې د امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله شروع شوی دی. محمد بن عبدالوهاب رحمه الله کوم ځای کې تېر شوی دی؟ په سعودي کې په درعیه علاقه کې د هغه تحریک شروع شو د ریاض نه، او بیا په ټولو عربو باندې په سعودي باندې خور شو، او الله رب العالمین د شرک او د بدعاتو جنازې وښکلې. راځه که نه وبګورو نن هماغه سعودي دی په ټوله دنیا کې تاریخ روچت که دا د اهل سنت ملک دی که د روافظو ملک دی. ځه ماشوم به هم درته ووایي چې اوه صاحبه ډېر خطا شوی، دومره دروغ سړی ووایي چې دا ناست یو دې ګېټه پورې لاړ شي. دومره دروغ ویل پکار چې د دروازې پورې خو کار وکړي. یو سړی دومره دروغ وایي چې د دې کمرې د دروازې پورې هم نه ځي، نو سړی ورته حیران شي چې هلکه دومره ښکاره د منبر د پاسه او بیا انټرنیټ باندې ته ښکاره ټولې دنیا ته دروغ وایي، نو دا خو دومره هم نه دي چې د ستا د دروازې پورې مزل وکړي او بیا چې ټوله دنیا واوري دا به څنګه چلي. نو ستا که داسې خیالي زما محترمه وروره که چې ما ته به دا زما بیان چې څوک اوري دا به ټول داسې ړانده وي لکه دا یو څو مې چې مخې ته ناست دي، نو دا خام خیالي ده. ټول خلک ړانده نه دي، دغه یو څو چې کم ناست دي غریبانان خو پوه نه دي، هغه انپړه دي او مطالعې نشته، نه تاریخ کتلی، نه په قرآن پوهېږي، نه په حدیث پوهېږي. نو ټیک دا به دوکه شي، سر به م وړقئ، ها به م درته وکړي، خو ټول خلک خو ړانده نه دي که نه، دا خلک خو بنا دي الحمدلله، دا خلک خو حقایق ګوري لګیا دي. نو په دې بنا باندې موږ دا وایو چې نن په ټوله دنیا کې هغه د صحابو دشمنان هم رمباړی وایي دا د وابیانو حکومت چې کوم دی دا سعودي وایي دا د وابیانو حکومت دی زموږ تباهي وایي وکړله. د صحابو دشمنان هم لګیا دي رمباړی وایي، هغوی هم په دې باندې اعتراف کوي چې دا زموږ خلاف دی، هغه د اهل سنه حکومت دی والحمدلله علی ذلک. نو کم از کم د الله نه یره پکار ده. امام بخاري رحمت الله علیه امام اهل سنت دی. اوس به دې خبرې له راشو چې دا موږ وایو، دا ما چې کومه خبره کړې وه چې شیعه یعنې رافضي او پرویزي منکر حدیث دا دواړه یو شان د احادیثو دشمنان دي، او بیا خاص کر د احادیثو د صحیح بخاري. په دې دلیل واوره، بې ځای خبرې بې دلیل خو موږ کوو نه الحمدلله، بې دلیله خبرې. یو کتاب دی ما یو ځل په دې خپل آی ډي باندې شیر کړی م، جناب غلام احمد پرویز اپنے الفاظ کے آئینے میں. د منکرین حدیث چې کوم مشر تیر شوی په دې بر صغیر کې نور مو یو پکې دا دی. کله چې دا فتنه دلته شروع شوه غلام احمد پرویز د انګریزانو سره اول نوکرو، تاریخ خیر دی وګورئ زما خبرې مه منئ، او بیا چې کله د انګریزانو د نوکرۍ نه فارغ شو نو هغوی له بله ډیپټي ورکړه چې زه د یو نه خو ریټایر شوی، اوس ته یو بل خدمت مونږ له وکړه، لکه د غلام احمد قادیاني په شان یو میشن یې دله ورکړو. غلام احمد قادیاني له دا میشن ورکړو چې ته د جهاد خلاف را پاسه او د نبوت دعوا هغه وکړه. غلام احمد پرویز له دا ډیوټي ورکړه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو خلک بدګمانه کا، صحیح بخاري صحیح مسلم او د حدیثو باندې خلک بدګمانه کا. دا د انګریزانو سره نوکري کوونکې غلام احمد پرویز چې د خپل عقیده اول پټه کړې وه بیا وروسته راښکاره کړی اوږد تاریخ دی. دا کتاب وګورئ پته به راته ولګي، دا د مرید لیکلی، دا د ملګري لیکلی، یا داسې وایي دا د شاګرد لیکلی، یا د زموږ جدید اصطلاح کې دا د فین لیکلی. فین د غلام احمد پرویز فین دی. ډاکټر پروفیسر حافظ محمد دین قاسمی چې دا اول و منکر حدیث، بیا چې کله تحقیق وکړو د غلام احمد پرویز نظریات صحیح جوور وکته او بیا پای کې تضادونه ورته ښکاره شو چې دا ظالم خو نن یو خبره کوي سبا بله کوي، 15 کاله مخکې یو خبره کوله 15 کاله بعد بله کوله، په دې یو کتاب کې یو سوی، په دې بل کې بل سوی، د دې کتاب په سر کې یو سوی، په آخره کې بل سوی. نو دا پې پوه شو، نو د غلام احمد پرویز ګنده عقیدې او انکار حدیث له طلاق ورکړو، الله ته توبه وکړله او الله ورته هدایت وکړو، ښکلی کتاب یې ولیکلو، بیرته د منکرین حدیث په رد کې کتاب ولیکلو او د دې پرویزي په رد کې ولیکلو. نو دا د هغه د کتاب نوم دی جناب غلام احمد پرویز اپنے الفاظ کے آئینے میں. په دې کتاب کې د غلام احمد پرویز تضادات راجمع کړي دي او دا تاسو نن هم تجربه وکړئ. د منکرین حدیث بیانونه واورئ، مخکني رستني، د دې په ټولو بیانونو کې به تضادات دي، د دې خبره به یو شان نه، یو خبره به یو شان کوي بله بل شان. دا تجربه وکړئ، زما مه منئ، په خپله دا تحقیق وکړئ تاسو. نو دې کې دی لیکي، دې کتاب کې دی لیکي صفحه نمبر دا 53 صفحه باندې دی د غلام احمد پرویز په باره کې لیکي. عنوان ورکوي، اول عنوان یې دا دی
طلوع اسلام ذخیره تضادات. طلوع اسلام د غلام محمد پرویز اداره وا. وی طلوع اسلام وی د تضادات یو ذخیره ده، ګودام دی د تضادات، منه د خپل خبرو په خلاف کې خبرې کول، یو خبر یو شان او بل بل شان، د دې تضادات ګودام دی د منکرین حدیث د اداره. نو بیا لاندې لیکي وی مفکر قرآن کے یہ تضادات یوں تو ان کے پورے لٹریچر میں پائے جاتے ہیں. وی کمنگ اگورو د غلام احمد پرویز چې وی ځان ته مفکر قرآن وی دسې خو د په ټول لٹریچر کې دا تضادات موجود دي، لیکن ان کا سب سے بڑا ذخیرہ طلوع اسلام کی فائل میں موجود ہے. خود د ټول تضادات کا قتل غواړي غټه ذخیره نو دا د چې کوم طلوع اسلام اداره ده او کوم رسالې چاپ کړي لټریچر په دې کې ټول تضادات موجود دي. دا رسالې و ټولې وګورئ د به یو خبره یو شان او بل به د هغې خلافي بل شان وي. مطلب یعنې علم یې نشته دی او دومره جاهل دی چې خپله زړه خبره ورته نه یاده چې ما پرون څه ویلي و، ما کال مخکې او 2 کاله مخکې څه ویلي. دا مرید وی مرید زه نه وایم، زما استاذ نه وای، اهل حدیث نه وای، دا مرید دی د غلام احمد پرویز د منکر حدیث مرید دا خبره کوي. او بیا د په دې کتاب کې دی په دې 52 صفحه باندې یو خبره کوي، دا ثابتوي چې غلام احمد پرویز د شیعګانو ملګری او د بریلیانو عید میلاد النبی کې به شرکت کو او د شیعګانو په مجلس عزا او په هغه د دې ماتمونو کې به شرکت کو. وره منګ الحمدلله ړندې خبرې نه کوو، منګ په دلیل خبرې کوو. دې لیکي وی ہمارے 52 صفحه لیکي داس قاسمی سے ہمارے مفکر قرآن اور مفسر قرآن طنز کوي په غلام محمد پرویز جزاب نه د مفکر قرآن او مفسر فرقان وی زمنګ د مفکر قرآن او د مفسر قرآن صاحب نه دی، ناشنا مفسر قرآن دی. وی جناب چودھری غلام احمد پرویز صاحب نے قلم تھامنے کے وقت سے لے کر مرتے دم تک اس قدر تناقضات و تضادات پیش کیے ہیں کہ سفینہ چاہیے اس بحر بے کراں کے لیے. وی زمنګ دی صاحب چودھری غلام پرویز چې کله نوې قلم روچت کړي قلم تامنے کے وقت سے لے کر تر د مرګ پوري وی دومره تناقضات دي په خبرو کې چې یو خبره یو شان ده بل بل شان ده، هغې نقص کوي د مخکنۍ خبرې، او دومره تضادات دي پکې چې یو خبره یو شان او بل د هغې اپوزیټ او برعکس ده. چې مړه وی نو د دې دریاب غاړې له چې زی وی غټه کشتۍ په کار ده، سفینه چاهیے اس بحر بے کراں کے لیے. وی دا د تضاداتو دومره لوی سمندر دی د غلام احمد پرویز منکر حدیث دا کتابونو کې دومره تناقضات او تضادات دي لکه سړی چې غټ سمندر ته او دریاب ته کوزیږي نو کشتۍ په کاري بغیر کشتۍ نه پار کولی نشي. دی په یو طنز کړی چې د ډېر تناقضات او تضادات دی او دی ثابته کړې ده چې څوک منکر حدیث شو د خبرې به ګډې وړي. بیا وی لاندې دا د الفاظ زما نه دي، بیا دی وی تضادات پرویز کی وجوہ کا کھوج لگایا جائے تو ان میں سے ایک بنیادی وجہ ان کی ابتدائی عمر کا وہ دور بھی ہے جس میں وہ تصوف سے اچھا خاصا شغف رکھتے تھے. پھر تصوف کے فلسفہ ہمہ اوست نے انہیں ایسا وسیع المشرب بنا دیا تھا کہ جس جذب و شوق سے وہ میلاد کی محفلوں میں شریک ہوا کرتے تھے، اسی سوز و گداز کے ساتھ وہ عزاداری کی مجالس میں بھی حاضری دیا کرتے تھے. وہی غلام احمد پرویز صاحب چې کوم دی دا صاحب وی دا ملګری وی دا مرید وی د تضادات پرویز د غلام پرویز د تضاداتو د ګډ وډو خبرو کوي ته تحقیق کول غواړي کھوج لگایا جائے که د دې تحقیق وکړلی شي او ډونډې وکړلی شي. وی د دې بنیادی وجہ د عمر هغه ابتدائی دور دی د غلام پرویز د عمر ابتدائی دور جس میں وہ تصوف سے اچھا خاصا شغف رکھتے تھے چې ابتدا کې وی د تصوف سره ډیر شوق ساتلو ډیر شغف یو. پھر تصوف کے فلسفہ ہمہ اوست نے انہیں وسیع المشرب بنا دیا تھا. وی بیا خاص کر په تصوف کې چې کوم عقیده د همه اوست من عقیده د وحدت الوجود چې د ارس نعوذ بالله الله دی او د ارس د الله د وجود ایسه ده اوږده بېله فلسفه د دې باندې خبرې نه کوم. وی دغه ګنده عقیده د وحدت الوجود چې هر سیز کې خلکو ته الله ښکاري چې دا نعوذ بالله دا کاڼې م الله دا بوټې م الله دا اسمان م الله دا ځمکه م الله دا کټه م الله او دلته م الله او هلته م الله بس هر ځای کې الله دی او هر شی الله دی نعوذ بالله. که هندو بت ته سجده کوي دته به کافر نه وي ځکه چې دی بت کې م الله دی.
که مجوسی اور ته سجده کوي د ته هم کافر نه وي ځکه دی اور کې الله دی نعوذ بالله، او که مسلمان کعبې ته سجده کوي ته هم کافر مو ځکه چې دی کعبه کې الله دی نعوذ بالله. دا یو غلطه عقیده ده چې ټول یو شان کړي دي. وایي دې عقیدې غلام احمد پرویز دې ځای ته ورسو چې دومره وسیع المشرب کړو، یعنې د هر ځای نه اسکل کول، د هر چا سره مزاج لګېده چې ما کومه ابتدا کې دعوه کړې وه واوره زما وعده ځان نه دعوه ما ځان نه وکړي، هغه دعوه چې ما وکړه چې منکرین حدیث د ټولو ګنده فرقو اچار دی هغه دا صاحب وای. دا یې وای 52 صفحه وګوره د دې کتاب د غلام احمد پرویز اپنے الفاظ کے آئینے میں د دې قاسمی صاحب کتاب وګوره چې د غلام احمد پرویز مرید دی وای دا زمونږ چودري غلام پرویز د هر دغه نه وبس کلی د هر مذهب وبیس کلی د هر گدر نے چې کوم دی خپل ځان له تنده ماتوله، او بیا وی کہ جس جذب و شوق سے وہ میلاد کی محفلوں میں شریک ہوا کرتے تھے، و چې څومره شوق سره به دا د میلاد مجلسونو لتللو، عید میلاد النبی په مجلسونو کې به صاحب ناست غلام احمد پرویز منکر حدیث اسی سوز و گداز کے ساتھ وہ عزاداری کی مجالس میں بھی حاضری دیا کرتے تھے. په دقه شان انداز کې به دیتللو او د شیعګانو د عزاداری او د ماتمونو په مجلسونو کې به شرکت کول او حاضری به ورکوله. دا زه نه وایم، دا د هغه مرید وای. نو لہذا الحمدلله منګه د الله فضل دی. زه ځان ته عالم نه ویم، نه ځان ته علامه او فهامه ویم، زه یو طالب العلم یم. خدایات ساتئ چې اهل حدیث طالب علم هم یو خبره کوي په دلیل به کوي د الله فضل. منګه خیانت نه کو په عبارتونو کې، منګ دا نه کو چې په حدیث کې خبر یو شان یو به سړی بل شان پیش کوي. لکه یو کس بیان مې اورېده دی وایي چې په بخاري کې راغلی چې نبی علیه السلام عایشه رضی الله عنها سره چې نکاح وکړه د غرمې په ټیم کې راننوته، ماسپښین کې راننوته، ماخوستن ته صبر نه کېده. والله العظیم چې د قیامت سار راشي چې دا ماته ثابته نه کړي په بخاري کې، والله که دا به شته، دا به نشته، دا دروغ دي، سوچه دروغ دي او ایک نمبر دروغ دي. حدیث د بخاری کې دوحا دی، ساخ ټیمو، نبی علیہ السلام کور ته واپس وته، لکه د واده ورځې سړی میلمنو ته کور ته سر راښکاره کړي واپس وځي. نو ګوره حدیث د بخاری کې څه دي او دا صاحبان څه وایي او څه ترې جوړی لګیا دی. خبره چې کې په سم اندازم کېږي او په غلط اندازم کېږي، نو لہذا خیانت نه دی پکار. دا کم الفاظ چې د دې عبارت ما ویل زه د دې ذموار یم او د قیامت تر ساره پوری ذموار یم چې غلام احمد پرویز د بریلیانو مجلس تم تلو، اکه د بریلیانو عقاید مو ګنده او د شیعګانو عقاید هم پکې، د هغې مجالس عزاله به هم تلو، ماتمونو کې به هم شرکت کو. د منکرین حدیث دا طریقه ده چې دکې به هر ګند راځي، ځکه چې کله تا د حدیثو دروازه په ځان بنده کړه نو بیا دا مو وایي چې دا مې خوښ دی، دا مې بیا به دې به هر شی خوښي، بیا به اخلي. دا خو چې تا منې کوي د دې ګندون نه، دا خو د نبي علیه السلام حدیث منې کوي. او چې حدیث ختم شو بیا خو مطلب دا دی ستا خپلې خوښې ژوند شه. حدیث به ما او تا کې دا پابندي را پیدا کوي چې ژوند به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه تېرو. او چې حدیث منځ نه ووت بیا ټول ښه دي مړه، بیا پکې دا مو وایي دا پکې ښه دی دا پکې ښه نه دی. او وروستو پکې لا بیا دی وایي اور اس پر مستزاد یہ کہ قوالی تو خیر تی ہی جز عبادت. وی دا لا سکے وی چې قوالی خو بالکل صاحب غلام احمد پرویز خو به قوالی دسی اوریدله لکه د عبادت جز چی. وی اس قسم کے ازداد کا مجموعہ تھا ان کا بچپن اور شباب کا زمانہ. وی دقه شان ته د بچپن او د ځوانۍ زمانم د تضادات مجموعہ ده. اور بیا وی اہل تشیع کی مجالس عزاداری میں شرکت کے عمل نے تصوف کے ساتھ مل کر پرویز صاحب کو کس ذوق و مزاج سے ہمکنار کیا تھا وہ خود اس کے متعلق فرماتے ہیں ویسے بھی صوفی آدھا شیعہ ہوتا ہے. لکه مطلب دا زه صوفی یم او زه شیعه یم او دا خبره چې کوم دی کتاب والا را نقل کړی دا خبره په صفحه 29 شاهکار رسالت او گذرگاه خیال دا یو کتاب دی په هغې کې صفحه 29 باندې هم دقه خبره موجود ده. لہذا موږ چې کومه دعوه کړې الحمدلله دا بالکل صحیح ده. یوازې دغه نه د صحیح بخاري د حدیثو په دشمنۍ کې یوازې شیعګان او پرویزیان او منکرین حدیث یو شان نه دي، بلکې منکرین حدیث کې ټول ګنده نظریات را ننوتې دي. څوک چې منکر حدیث شي
د کې به د معتزله عقاید راځي، دی به د قبر عذاب نه مني، دی به چې کوم دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډیرو حدیثونو د ډیرو معجزاتو نه انکار کوي، د روافض عقیدې به پکې راځي، د خوارجو به راځي، په خلکو به د کفر پتوی خزړوري لګي، الحاد به په دې کې راځي، ملحدین به د دین جوړیږي، مرجئه به دوی وي، ځکه چې څوک منکرین حدیث چې هغوی عمل ته څه ضرورت دی، مونځ ته څه ضرورت دی، او دا اوږده اوږده مونځونه، او دا پلانې دعا، او دا 2 رکعات او دونه اجر، دا خنداګانې چې د نیکو اعمالو پسې کوي دا اعمال خو په حدیث کې راغلي دي. نو لهذا مرجئه به هم دغه شان خندا کوله چې اعمالو ته ضرورت نشته، چا کلمه ویله لا اله الا الله بل جنت توتی دی سیده بزي. نو ګوره مرجئه او ګنده عقیده په دې کې راځي، څوک منکر حدیث شي او زنديق خو ورته ټول علما ویل دي چې منکر حدیث اوله دروازه د زنديقت دروازه ده، دا زنادقه دي. الله رب العالمین دې موږ نه زده عنایت ختم کړي. او ما هغه خطبه بیان کوم دا خبره کړې و، اوس هم زه دایم والله الله موږ په دې ګواه کوو چې موږ بیا هم څوک چې داسې عقاید پکې راشي موږ ورته دعا د هدایت کوو چې الله رب العالمین دوی ته هدایت وکړي چې صحیح سوچ وکړي په دې خپلو خبرو کې، ځکه چې خپل هم غریبانان ګمراه شو، امت هم د دوی په دې ګډ وډو خبرو باندې ګمراه شو، ځکه چې علمي خبرې خو دي نه، هسې هغه غر او دا غروله او بس داسې یو څه هغه لکه مداري چې وایي زه وروسته تاسو ته غټ مار خیم او په دې پیټۍ کې بند دی او په دې بکس کې بند دی او بیا درته وښیم ډېر ناشنا مار دی او داسې لکه څنګه چې هغه خبرې هسې چالاکي او خلکو دا ذهن داسې بند کړي چې اوهو کمال کوي دا سړی، دغه شان ته د منکرین حدیث خبرې الله دې زموږ ستاسو د هرې ګمراهۍ نه حفاظت وکړي. السلام علیکم ورحمت الله.